اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نننۍ کلاس زمنګ د فوټوشاپ پروګرام سوال سره دی سمخ کې کلاس مونږه فوټوشاپ پنه کړو نننۍ کلاس کې مونږه د رین افیکټ حواله سره کار کوو چې آیا یو باران ساس کې کیږي دا غي چې کم افیکټس وي هغه به تصویر کې نن اپلای کوو چې کم انیمیشن وي سټپ بای سټپ پنن کلاس کې مونږه ډیسکس کوو نو دا نه خبره تاسو ځان سره پکچر خپل پکچر تصویر کولاوږي تصویر نه بعد داسې به وکړئ تاسو دلته به راشئ چې کوم لیر تاسو سره کولاو دی په دې لیر کې به ډبل کلیک داسې ولګوئ او نیو لیر کې به دان سره اوکے بټن پرس کړئ بیا به د دې نه چې کوم دی تاسو یو بل لیر داسې واخلئ لاندې کریئټ اے نیو لیر لاندې به یو لیر واخلئ په دې کې بیا تاسو د کلر باندې کلیک ولګوئ او په دې کې داسې بلیک ټایپ یو کلر والی اوکے بټن پرس کړئ بیا به راشئ دې کې ودان سره برش ټول چې کوم دی واخلئ د برش ټول په ذریعه سره چې کوم دا ټول چې کوم تاسو ته کوم تصویر ښکاري دا ټول به څوکو دا به بلیک کړئ دان سره دا به څوکو دا به دان سره بلیک کړو داسې ښه دا مونږ سره وشو دې نه به آلټ بیک سپیس بټن پرس کړئ صحیح شو دې ته به دا ټول کلر څه شي دا به پیل شي ورسره بیا به داسې وکړو چې تاسو به لاړ شئ په دې کې فلټر ته فلټر کې به لاړ شئ نوایز ته او په دې کې ایر نوایز به پرس کړئ دن سره په دې کې 63% یا 62% یا 61% داسې ځان سره واخلئ او دا ګز یون ټیک دی داسې او دا هم ځان سره ټیک کړئ داسې که دا بل مونږ سره داسې وي دا به تاسو دې ته واړوئ سي او بیا به اوکے بټن ځان سره څوکو داسې پرس وکړو بیا به راشو دې نه بعد فلټر ته او فلټر کې به راشو بلر ته بلر کې بور کو گازین بلر وس 1.2 د مثال ما 1.3 واغستو او اوکے بٹن با سر پرس کی سمرا تاسو وخلې ها به بده بلر ته راشو تاسو بس کې او ما به چې کوم موشن بلر دے موشن ته راشو او تاسو چې سونه موشن دے لخلې مثال سونه موشن نه خلما غي مطابق پکارو اصلا دا ټیک دی اوکے بٹن پرس کړه انسر بیا دې نه بعد مونږ خو دا عمل دلته شو کو بیا به داسې وکړئ چې تاسو به راشئ او په دې کې مونږ سره چې کوم افیکټ دی نو هغې کې به تاسو راشئ چېرته سکرین ته به راشئ دا به تاسو سکرین ته روباسو که نه بیا نارمل کې لیکلي تاسو سره سکرین ډیټا به څه ته روباسې سکرین ته به روباسې او دا پکچر چې کوم دی کلکشن ته سیټ نه وي نو په دې کې کنټرول پلس ایل بټن باندې سره پرس کړئ ایل ام پرس کړه داسې او دا به داسې کړئ دا به لږ ډارک کړئ داسې صحیح شو بیا به تاسو راشئ او کنټرول ټي بټن به پرس کړئ تصویر ځان سره کم کړئ داسې کنٹرول ٹی بٹن پرس کړه داسې باندې سره کولاو کې راځه وشو انټر بٹن باندې سره پرس کی بیا به راشئ ځان سره ودا پرس کی ایمیج چې کوم ریډي دې سره به راشئ او اوس په تاسو خپل انیمیشن اپلای کوي او که دا سره سیټ نه وي تاسو وګوره کنټرول ٹی سره وبسئ کی دا تاسو سره بار کولای شئ سونه بار کوي رین چې کوم افیکټ سونه تاسو اپلای کوي اپلای کولای شئ بیا به داسې وکړئ تاسو چې دا به راواخلئ داسې دنه به ځان سره کاپي داسې والئ بیا به دا ارین چې کوم افیکټ دی دا به را لاندې کړو داسې تاسو ته ښکاري بیا به داسې اوسو بیا به داسې را وړو بیا به اوسو بیا به لاندې افیکټ را وړو بیا دغه شان ته ډېر مراولی وشو دین اب بعد بده زی کی تاسو کلیک داسه ولا غوي او 0.1 سیکنډ یا سمثینګ تاسو نه خلی اب کلیک کړه سر او به پاکستان سره څه کې دا باندې سره پلی کړه دلته کې تاسو رنه پک تو غوره باران دی پک تاسو غوره بارش کیږي ښکاری کنه ښکاری
مختلف طریقې سره تاسو ته باندې کار کولای شئ.